بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ 2 dimensional matrices یا 2 dimensional array یا 2 dimension چې کومې مونږ سره tables دي دا سٹارټ کړی وو. په دغه کې مونږ په تیر چې کوم دوا examples مونږ define کړي یا explain کړي وو. په هغه کې مونږ یو 2 cross 3 matrix یا 2 cross 3 dimension والا یو 2 dimension matrix هغه مونږ static initialization کړی وو. دویم مونږ بیا وکړو د 3 cross 3 static initialization. اوس په initialization کې مونږ نورمالي څه شی کړی او کمپلیټ چې څومره مطلب مونږ سره انډیکسز وو په هر انډیکس باندې مونږ ویلیو اچالی و. دلته به زه اوس راشم ګوره مونږ سره په دغه کې زه تاسو ته partial initialization کله چې مونږ partial initialization وکړو نو په partial initialization کې مونږ سره نورمالي آیا هغه کوم چې کوم مطلب پاتې شي کوم انډیکس په انډیکس باندې کومه ډیټا راسي. په دغه پروګرامینګ ایگزامپل په دغه 2 ډایمنشن پروګرامینګ ایگزامپل کې به زه تاسو ته دا وښوم. دلته مونږ څه وکړو د انټیجر ټایپ د ډیټا په نامه باندې 3 cross 3 میټریکس مونږ جوړ کړلو. په دغه کې به څه وي مطلب دا چې دغه کې به درې رو وي او دا کې به څه وي په دغه کې ایکسپیکټډ دا چې درې کالم هم وي. مونږ دلته څه کړی دا مونږ سره فرست رو شوله په دغه رو کې مو 2 کالم واخیستل. دا مونږ سره سیکنډ رو شوله په دغه رو کې مو څه وکړلو سنگل کالم واخیستو. دا مو سره څه شولو تھرډ رو شوله په دغه کې مو سره 3 کالمز مو واخیستل. او ایز پر ډیکلیریشن اف دا چې کوم مونږ د ایریا په دغه کې مونږ سره به درې رو وي او میکسیمم به درې کالم وي. مینیمم یو هم پاسبل دی او دوه هم پاسبل دي. اوس دا مونږ پارشل ډیکلیریشن وکړلو مطلب دا چې په فرست انډیکس هم ویلیو واچله په سیکنډ انډیکس هم واچله په تھرډ نشته دی په فرست رو کې. په سیکنډ رو کې په فرست انډیکس واچله په سیکنډ نشته په تھرډ نشته. په تھرډ رو کې مونږ په فرست انډیکس په سیکنډ انډیکس او په تھرډ انډیکس په درې وړو انډیکس باندې ډیټا واچله. اوس په مونږ چې وکړو په نیسټډ فار لوپ باندې به دا مونږ دا ډیټا به ریډ کو چې ریډ کو نو دلته مونږ یو لوپ استعمال کړو د څه شي لپاره د رو لپاره مطلب درې رو دي نو دلته مونږ سره 3 دی. دویم به مونږ سره څه دویم به مونږ د کالم لپاره استعمال کو نو کالم هم میکسیمم 3 پاسبل دي نو دلته به زه 3 پورې دلته به مو سره ډیټا به دغه ځنه څه وشي په فرست انډیکس باندې 1 دی دا به راشي په سیکنډ انډیکس باندې دا به مونږ سره دا راشي په تھرډ انډیکس چې نشته په فرست رو کې 0 به راشي. دلته مونږ سره 3 دی په فرست انډیکس په سیکنډ انډیکس باندې چې نشته 0 به راشي په تھرډ انډیکس باندې مونږ سره چې نشته 0 به راشي. دلته به په فرست انډیکس باندې مو سره 4 راشي په سیکنډ انډیکس باندې به دا راشي په تھرډ انډیکس باندې به دا راشي. اوس یې ګورو چې آیا دا رښتیا مونږ سره انداسې قسمه انیشیلایزیشن کیږي که نه. پهله به زه څه وکړم دا به زه کمپایل کړم. کمپایلیشن کې که څه فرق پکې وي نو ما سره به څه راشي په دغه کې به ایرر راشي که نه وي ایگزیکیوټیبل کوډ به راشي. دا ما سره کمپایل شولو کمپایلیشن نه بعد به زه څه وکړم دا به زه رن کړم چې رن مه کړو تاسو دلته کتای شو ما یو 2 ډایمنشن ایریا ده چې ما پارشلی انیشیلایز کړې ده. ګوره ما په فرست انډیکس باندې ویلیو اچالی په فرست انډیکس ویلیو راغلی په سیکنډ انډیکس ما ویلیو اچالی په سیکنډ انډیکس ویلیو راغلی په تھرډ انډیکس ما په فرست رو کې ویلیو نه اچالی 0 راغلی. بیا ما سره سیکنډ نمبر رو په سیکنډ نمبر رو کې په فرست انډیکس باندې ویلیو شته په سیکنډ نشته په تھرډ نشته نو ما سره ویلیو نه راغلی. بیا ما سره په دغه انډ په تھرډ نمبر رو کې موږ سره په فرست انډیکس په سیکنډ په تھرډ په درې وړو ویلیو شته نو ویلیو موږ سره راغله. نو که موږ وکړو دا چې کوم د ټرایانګل ته موږ سره جوړ شولو په دغه کې موږ ویلیو نه اچالی مونږ پارشلی انیشیلایز کړی و نو دلته بای ډیفالټ په خپله باندې دا چونکې د انټیجر ټایپ ویریبل دی نو دا یې د څه نه د 0 نه انیشیلایز کړلو. نو مونږ که وغواړو چې یو ملټي ډایمنشن یا 2 یا 3 ډایمنشن چې کومه ایرې وي په دغه کې مونږ که وغواړو چې په بعضې انډیسز باندې مونږ ډیټا پوټ کړو بعضې مونږ بلینک پرېږدو نو په هغه باندې به اټومیټیکلي د همغه ټایپ چې کومه ډیټا وي به مونږ سره پوټ کېږي. نو هوپفولي چې په دغه پروګرام باندې به تاسو ته دا کنسپټ کلیر شوی وي چې مونږ مطلب دا چې د ملټي ډایمنشن اټ مین مونږ سره چې کوم اگزامپل دی 2 ډایمنشن 3 cross 3 میټریکس دی په دغه کې که مونږ ډیټا اساین کو څرنګه اساین کېږي که اساین یې نه کو څه شی اساین کېږي. نو امید ده چې تاسو ته به دا پارشل چې کوم انیشیلایزیشن دی د 2 ډایمنشن ایرې اف 3 cross 3 چې کوم مطلب مونږ سره د ډایمنشن دی چې دا به تاسو ته کلیر وي. کایندلی که تاسو مطلب مونږ په هر پلیټ فارم باندې که تاسو په ټیک ټاک باندې ګورئ تاسو ته په ټیک ټاک باندې دا کمپلیټ میټیریل ملاویږي. مونږ فالو کې که تاسو نه یو فالو کړي فالو کېدو نه علاوه په مختلف چې کوم کنټینټ دي په دغه کنټینټ باندې تاسو خپل فیډبیک ورکوو کمنټس کو شیر کوئ چې ډېرو خلکو ته فایده رسیږي. البته که څوک په ټیک ټاک باندې ما ګوري او غواړي چې زه تاسو په یوټیوب باندې وکسم نو دا مونږ د یوټیوب چینل دی تاسو به راشو
په سرچ کې به ورکو انفوټیک وذ عبدالناصر افریدي دا کې تقریبا راوند اباوټ 1400 پر ریکارډډ ویډیوز مونږ پکې اپلوډ کړي دي دا یو پلی لیست باندې ما کلیک وکړو نو دلته به تاسو ته کافي پلی لیست ملاو شي په دغه پلی لیست کې تاسو مختلف قسم کنټینټ فری اف کاست وذ فول پریکټیکل ایکسپلینیشن اې دا زنه زده کولای شي که مونږ هوم وکړو نو په هوم باندې چې کومې مونږ ټرینډینګ ویډیوز دي چې اوس ریسنټلی روانې دي هغه تاسو ته په هوم باندې ملاویږي داسې که مونږ په ویډیو باندې کلیک وکړو نو په ویډیو کې چې کومې مونږ د لاست ویډیو انکلوډ کړي دي نو دا مونږ سره د لاست ویډیو راغلی نو کاینډلی تاسو مونږ فالو کړئ په ټیک ټاک باندې دغه نه علاوه په فیسبوک باندې دغه نه علاوه په یوټیوب باندې مونږ په کنټینټ باندې خپل فیډبیک ورکوو خپل ریمارکس ورکوو خپل سجیشن ورکوو مونږ به دا ان شاء الله تاسو د ریمارک د سجیشن مطابق کوشش کو چې فردر امپروومنت مونږ راولو په خپل ریکارډینګ خپل ویډیو کنټینټ کې جزاک الله خیر